اصل کی ترغیب ورکی توبے تا کدا کافر ددی کفر او جنگ نہ من کی گی نو پس بے شک اللہ ہے بخون کے مہربان معنی توبہ بولے قبول کی مہربانی او پیو کے او حاصل دا شو چ اللہ پہ مہربانی کی غتو پہ مک کنا تو ضرور لبیا جان کے بیا استارو اور دے دا حکم بیا را معات کی دل تو روز غائر ذکر کی کہ جنگ بترسو کو جہاد بترسو پوری جاری ہوئی دل سے غائش تھے کو نشتہ دے وہ یو غائے خوش تھے والا اسدا وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة جنگ کوئے دے دی خلق و سرخ دے بیا پا درہم زل رو لو خو بیا غا ہم رو لو خبر بیا غا زڑا دا غائے و سردار اللہ چ جنگ کوا تر دے چ ختم شی فتنہ نہ ماتوی مشکل اصل کے دل تر وسخا آج تب کوئی مشکل نہ ہو بول فتنہ تو اشد من القتل آج تو چلے آرا مانا غسل پائے کس مشکل نہ ہو مشکل دل ترے کہ آتے نے شرک و کفر وا غسلا او چ اس دل تہلی نو پہ مشکل کی واقع شیخ تبازی پدی حکمت نہ پوئے گی بار بار میں تو ہوئی اوزے کی یو حدیث مانک ہے یو آیت مانک ہے تو گر لاحق سابق سر لے گی کو نہیں لے گی نو دغل تے چیز تے فتنے مانا پا شیر کو کرلا دل تے اس بیا کئی چھو تو یو آغا فتنہ دا لکھا آغا فتنہ دا خلق لاحق سابق تا گو رکنا قرآنی حکمت دا لے ابتدا کی میں تو ہوئی چھ یو لفظ گو رسوم را معانی اس را آخر نو کو تو اس دل تے شرک معنی آخری تو گور دے شریعت سمر احکامات دے سرو غور زول وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه جنگ کرے دے حرب انصرا تر دے چ ختم شی شرک دے بل جملہ کی مدغ معنی والا دے تاکید شو و یکون الدین للہ او شی دین تول دا اللہ تول مسلمانان چی نزور نساء کی رستوی آگور سمرا ہے تو نے سر متعارض کر سور توبہ کی وہی حتا یعط الجزیۃ عن ید وهم صاغرون مدا نور آیتنا احادیث یو طرف تک دا دو مقامات کی دا پورا ابواب دی مضامین دی اگر دوڑ دیو غور زول چتہ دے شرک و کفر دا معنی اخلی د سور نساء آیتون ہوگو روز دب اخپل را تراشی کافرانو قسمو نا جوڑی چه ده سر با جنگ کیا و ده بل سر با نکے زکا ما توی اصل علت د جنگ آ حربیت تے کفر نا دیکھا سور نساء کی براشی تا روز دب وی گو رج سودا دیو زیخ دا یو کم نوی دی دا ودو لو تکفرون کما کفرو فتکون سادی زین شروع کرے دیکھا نو اولوی فا ان تولو فا خوزوهم وقت دوهم دا خبر نمانی کنا نو بس بیانی سے وجن حیث وجد تموم لکا سنگا جدل ترولو حیثو دا سی دا غن تمرا وڑے ادا بل حکم ان پی بنا کوا چا ولا تتخذو منهم ولیا ولا نصیرا نو بیا استثناء گورا الا الذین یسلون الى قوم بینکم و بینهم میثاق دا یوشو دے تو بیا معاہد المعاہد ہوئی دا بدا غن تراشی چی او کافر دے سورة توبہ کی بہم ذکر کی ابتدا کی عطا و سر وعدہ کرے چالے کہ جنگ بے او بل سر نکو دے تو معاہد ہوئی بیا دا آگے کافر سر بل کافر رو روغا و صلح کرے چالے کہ من بے او بل سر جنگ نکو نو اتبا ماغ سر جنگ نکے اللہ لذین یسیرون دا مانا شورا دا یو شدویم او جاؤکم حسرت صدورهم یار حال تاؤس تو سینے بندشی ہوئی دینے چھتا سر جنگو کی یاد قوم پل سر جنگو کی عجز دے دے مشرک خو جنگ نشی کولے کمزور دے
نو دا ولو شاء منس کی جملہ معترضہ روڑلا چہ ولو شاء اللہ لسلطہم علیکم فلقاتلوکم، دا سخت زجر ورکی کمزور کافر دے تو سر جنگ کے نوی کو زما خواہی دل بزور ورکے متاثر بیا جنگ کی نولی وسر کے دے زجر روڑا نو بیاوی فإن اعتزلوکم فلم يقاتلوکم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا، سبيل سره سبيل القتال، الله پاک تعالی ردی باندي دے جنگ لار نه دا پریخه کړه چې دوی سره جنگ کوا. دا سورۃ توبه کی براشی عادت کې نجزیه مسئلہ هم پاغه مناسبت میں آیو مستقل کتاب پاغه باندې لیکو مالته می چولم دے پاغه کې کتاب الجزیہ. محدثین وګورا سمر لوی لوی کتابونه پیل کړي، ابن قیم په دو جلد کې لیکلي، خلال هغه یو جلد کې چاپ شوی دی، نورو فقهاو په پدې کتابونو کې دن سمر لیکل کړي دي. نو چې ته وای فتنه ختم کړه تر هغه جنگ د جزیه یې سکړل، پورا زخیم کتاب دې د منځه وړو، دا دومره آیتونه د منځه وړل یې ته سوچ نه کوي. نو په دې وجه ما ته هلته هغه دویمه معنا واخله، هلته هم لګي دلته خو لګې دلته خو دا قدر بله نه ده. فتنې نو مراد څه شي؟ غلبه د کفر. جنگ به تر هغې کوي چې کافر مغلوب شي، بس چې مغلوب شو، پښتو کې متل دی غل تر کوره مز غلا واخه، بس چې مغلوب شو خبره ختم شوله بس. او یکون الدین لله کې به هم دغه معنا وکړي شی غلبه د دین خالص د الله، معنی دین اسلام غالب شی او دین د شیطان او دین د کفر مغلوب شی، دی پوره جان دی. نو فإن انتهوا، کچر دا خلق من شو د جنگ نه من شو، نو فلا عدوان الا علی الظالمین، بیا نشته عدوان او ظلم مگر په ظالمانو. دا رستو بمراشی دا سی جملے دا دا ٹولو دا غیو مانا دل تیز دکا چی دا مانا بکے ام دا تفسیر دا دی آیتون میں علتا بیا پا رسالہ کی مرانا قل کردے و دا فلا عدوان الا علی الظالمین او دا رستو ور پسی فمن اعتدا علیکم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. نديكي اشكال داري كذا مخكي كيو كان ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين او دلت فلا عدوان الا على الظالمين او فاعتدوا عليه. دا مشكل جوړ شكل چالتوی ابتدا مکوا او داغی دلیل ذکر کا، دلیل پہ دار ہے کہ اللہ ذات معتدی سر مینا نہ کینو تاثر بم مینا نہ کی بیا بے علتم شخ. دای وش کالو اصولیان دا اصول کی تاغی وضاحت کرے، داغی میں تنقل کرے ابن کثیر وئی نورم آغی ذکر کئی چې دلته اعتدا دا روسو چې حل شي دا ولنی په خپل حل کیږي چې فمن اعتدا علیکم فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدا علیکم. دا فمن اعتدا علیکم او دا روسو ما اعتدا علیکم دا یو شی شو، او فاعتدوا علیه دا ځان لري. دیو جنہ ابن کثیر وئی دا اول چ فلا عدوانا یا فمن اعتدا وئی دا پمانا دا ظلم دے دا حرام دے، و ثانی دا الا علی الظالمین کے یا فاعتدوا علیہ دیتے اعتدا ثانی وئی نی دا پمانا دا عدل دے. دې معنا سدا د ظلم بدل ورکول، د ظلم سزا ورکول، نو دا خو عدل دی کنه. هغه معنا
تعویل پاغه طریقې کې چې کوم اول ما تاسو ته ویلو اسماء او صفات وکړه چې دې ته اشتراک په لفظ کې وای اشتراک په تسمیه کې دی معنا کې فرق دی دام داغ باب نه بشي ناغه ځکه وای و ان اتفق لفظهما فقد اختلف معناهما دلتا الفاظ یو شان راولی دی خو معنا کې ډیر وی فرق دی دواړه بالکل دی یو بل ضد دی نو فلا عدوان الا على الظالمين معنا څه شو لا تعتدوا الا على الظالمين زیاتی مکه مگر ظالمانو سره معنی هغه ته بدل ورکه دا خو سو حدود بیان شو او اصل پکې حرمت مکانی بیان شو حد مکانی چې وته وي چاله کې جهاد کوا کوا خو د غزه پور چور سي د غزه با خو بیا جهاد نه کوي هغه هم غایه ذکر کړل اوس وی جهاد کوا کوا خو چې دا میان شروع شو لکنه دي ته حرمت زمانی اوس وی نو دغه وخت کې بیا جنگ باندې کوي دا مکه چې مې ته میاشتو خبر وکړه لکنه دا اوس د هغه ذکر کړی دی بعضی مفسرین دلته ذکر کړی چې هلته ذکر کړی چې دا دولس میاشتې دي کنه سورۃ توبې والا آیت مې ته ولوستو دولس میاشتې قمریم دي دولس میاشتې شمسیم دي بیا روزو کې فرق دی چې شمسی اکثر دیر چې څه پکې دی یو دیرش دي یو پکې دارا چې یو کال په سلورو کالو کې دی یو کم دیر شوی او نور بیا د آتیش دی او قمری چې یو مته مخ یې پته نه لګی دا به هغه وخت کې پته لګی چې دا دیر شو دا او کدی یو کم دیر شو دا مخ کې نه دی حساب پته نه لګی نو دا قمری میاشتې معنی شرعی شه چې شرعی احکامات پاغي بنا دي اوله میاشت محرم ده نو دا پکې د حرمت ده دا اوله میاشت او دا د حرمت میاشت ده بیا سفر بیا ربیع الاول ربیع الثانی جماد الاول جماد الثانی رجب شعبان رمضان دا رمضان چې کوم را روان میاشت ده نه هم ده نو بیا ورپسې دا موږ چې ته وړوکی اختر وایو عید الفطر شوال وته وي په میاشتو نومونو کې شوال دی مشهوره دی اختر میاشت سره ده عربو کې اکثر وته عید الفطر وي حدیث کې او اصل نوم د دې شوال دی بیا ذو القعده ده نو بیا ذو الحجه ده دا دولس میاشتې دي نو اتا آیت کریمه کې منها اربعه حرم سلور پدې کې دا د عظمت میاشتې دي د حرمت میاشتې دي نو په حرمتونو کې یو حرمت دا و چې دې کې به جنگ کې جهاد بم نه کوي جهاد هم دې کې حرام و او دا یوازې دی نه دا د هلته کې سورې توبه کې وایي چې دا د ابتدای وقت نه د دې میاشتو دا حرمت را روان ده حدیث کې وایي دا درې میاشتې سلاس متوالیات سلاسون متوالیات دا درې پکې پر لپسې دي ذو القعده ذو الحجه محرم ذو القعده ذو الحجه دا د کال اخرنه دوه میاشتې دي یو لسمه دوه لسمه او محرم د کال ابتدایي د خچون کې تسلسل کې خو یو دي کنه نو ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دا درې واړه پر لپسې دي او دا یو چې دی رجب دی زبرګ میاشت دا کومه تیره شوله دي ته به رجب مزر وي بعضو پکې اختلاف کړو نو چا به رجب د رمضان میاشت وي نو دا مزر چې کوم ته رجب وي مانه دا تیره میاشت وي نو وي دغه دغه اصل میاشت پایسلورو کې داخل ده او د حرمت میاشت نو هغه دغه وه نو دا سلور دې کې دا و چې دې کې جنگ کول حرام و لکه څنګه چې دغه
د حرم حکم او داس د میاشت حکم هغه د یوشع علیه السلام کیسه په دې مناسبت احادیثو کې ذکر ده. روستو په حبس د شمس کې به وایو یاد دغه مشکل راغی چې جهاد شروع دی او سبا بیا د حرمت میاشت شروع کیږي جنگ بندیږي او دلته فتح نږدې ده اوس سوکی خان الله پاک ورته نور ودراو زه نور به ته ودروما وقت بلا نه راځي ته خپل کار خلاص کا دا دومره اهتمام والا مسئله وه څه معمولي مسئله نه وه نو دغه مسئله په دې مناسبت راوړه چې الشهر الحرام بالشهر الحرام میاشتې د عزت دا په بدل د میاشتو د عزت کې دي معنی څه شوله معنی ما هغه ده خو هلته تیره شوه او په دې هر څوک پوهېږي ځکه ما ته وایي چې مشرکان هم تا منله یهودیانو نصاراو ټولو منله د میاشتو عزت به یې کوو خو مشرکانو پکې هلته وروستو نخرې کولې لکه څنګه دا حج کې دغه بدعت کوو نو داسې پکې هلته د اوقاتو کې بدعات جوړ کړي وو د دې تفصیل نه کوي خو بس یې میاشت عزت چې دي چې ته عزت کې زیم کوما خو که تی بی عزتی کې او په ما حمله کوي نو بیا ته ګورم نه حاصل معنی بدایي فان قاتلوکم فاقتلوهم والا معنی شوله بیا دا نورم عام کوي ښه چې والحرمات قصاص کوم محرم څیزونه چې دي او تا د هغې بیزتی وکړه که نه دا په بدل دي بس لنډه خبره واوروي نو که د میاشتې بیزتی دې وکړه هم دته ګورم نه که د حرم بیزتی دې وکړه هم دته ګورم نه که د مسلمان بیزتی دې وکړه هم دته ګورم نه که دا محرم دی نو دا قاعده شوله والحرمات و قصاص په دې وجه ورپسې بله قاعده م راوړله چې فمن اعتدا علیکم چا چې زیاتې وکړه په تاسو باندې په دې کې نو فاعتدوا علیه پس بدله ورکړی ده تا په شان ته دغې چې ته څنګه زیاتې کړې په تاسو دغه معنا وکړه او اتقوا الله دا هم تقوا ده ګورې یره کوی د الله نه پوه شی چې الله دې ملګری د متقیانو دې مزید فضیلت وګوره چونکه جهاد سره خو ابتدا کې مونږ وی انفاق لازم دی کنه بغیر د انفاق نه جهاد کیږي نه نو په هغې مناسبت سره انفاق روړي خو دوی له وروسته تفصیل ورکوي نو دلته بس لنډ روړي وانفقوا فی سبیل الله لکه چې څنګه جهاد فی سبیل الله داسې انفاق هم فی سبیل الله دی کنه ابتدا کې ځکه مونږ دواړو سره ذکر کړو نو دے حکم اول رہو دے انفاق فی سبیل اللہ لیکن سنگ جہاد حکم اول ہو دا سدا دے انفاق فی سبیل اللہ حکم اول دے نور مطلق انفاق کو ابتدا نہ شروع دے وانفقوا فی سبیل اللہ نو خرچ کرے دا اللہ پلار کے اللہ پلار کے خرچ کرے ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه او موږ ورځوې معنی انفسکم خپل ځانونه په خپلو لاسونو هلاکت ته او مفعول ولا پټ حذف کړی دی دلته پټ به ته روباسي محذوب به وګڼي چونکې واضح او دی وجنې هغه حذف کړه نو هلته واتقوا روړو دلته واحسنوا روړو احسان کوي او بشک الله مینه کوي د محسنینو سره نو دا انفاق کې اصل کې احسان ډیر پکاري په دې مناسبت یې اگر چې تقوا په دې کې مده مخکې تیر شو رستم وروړي خو دا احسان په کې ډیر اهمیت والا حامل دی نو دا احسان لفظ یې په دې مناسبت دلته راوړو چې دلته انفاق کې د احسان نه کار اخلا او بشک الله مینه کوي د محسنینو سره نو کو ځان د دې جوګه کې چې الله دې ما سره مینه وکړي نو احسان کوه حاصل دا شوه او خاص کر احسان فی الانفاق چې وته وي خدا منځ کې جمله
ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. دا اوس مې ته وی کله کله داسې ویخه چې ظاهر د الفاظو چې کومه معنا وي هغه به په شریعت کې وي، دلته د الفاظو چې کومه معنا ده په شریعت کې ده، خو دلته نه ده مراد. دا خبر لږ ذهن نشین کیخه، ځکه ظاهري الفاظو معنا څه ده؟ ولا تلقوا انفسكم الى التهلكه بايديكم. جمله چدا جوړ شو ازیا بشي پخپل پخپل ځان هلاکت ته مغورځوا، مان ایمان ځان ممړکوا، داسې زه ته ځان ورسه چلته سړی ملکی دا خودکشي ده کنه. اتفاق د امت ته چې خودکشي حرامه ده، نو په دې کې خو چا اختلاف نه دی کړی. او دلته د الفاظو معنا لغوي معنا لفظي عمده ده، خدا مراد نه ده، دلته دا نه ده مراد، نو دا معنا به نه کوي چې دې دا معنا شوله. دا د قرآن تفسیر داسې احسان شیخ ونه دی که نه، خو ولې به نه کوي چې الفاظو دغه دي معنا هم دغه ده بل ځای هم ذکر ده او ته دا به نه کوي. نو صحابو منع کړی چې دا معنا نه ده کنه، چې خپله معنا کوي او ته دا خو په شریعت کې هسې هم دا ده او الفاظ هم دا تقاضا کوي، بله معنی کوم ځای نه راغله، نو بیا به در باندې اعتراض کوي چې دلته وانفقوا فی سبیل الله واحسنوا ان لا یحب المحسنین. دا خو مربوط کلام دی، نو دا ولا تلقوا بأیدیکم الی التهلکة پکې ولې راوړو؟ د دې دلته سرابت دی، نو بیا به څه کوي؟ نو دیو جن مخکیم ته وې چې کوم ځای باندې نه پوهېږي پربت نه پوهېږي حدیث ته ځه، هلته ته وضاحت کړی دی. نو په دې معنا مونږ وې د سراړو دا معنا مراد نه ده. دا دلته کې د دواړو متعلق دا جمله استعمال کړه، نو په دې وجه حدیث کې دواړه معنی ذکر دي. ابو ایوب انصاری رضی الله عنه او نور صحابون را نقل دی، او ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ روایت مشہور دے او مشہور صحابی دے، دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی خدمات کلی دی چی کل حجرت و فرمائلو ار وقت دا غصرہ اولار دے پا حجرت کی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا کم تکالیف رات لو او دا دو چی سم روسو آگے دا فکاو نو در رسول الله صلی الله علیه وسلم خادم خاص هم دی، خو د هغه د وفات نه بعد بس بیا تللی دی دغه روم سره چې څومره جنګونه شوي ټولو کې شرکت کړی، آخر کې هم هلته شهید شو. اولته ملګرو ته د میدان جنگ کې ما دفن کړه، دلته مې دفن کړه، سبا قیامت کې دا میدان ما د پاره گواهی وکي. نو دغه جهاد کې بعضی مرګري خو جذباتیا نه کنه، او د روم فوجونو خو مشهور لکه څنګه مشهور داسې هغه وخو کنه. نو دا یو مرګري جذباتي شو بس ټول ور منډې کړې، په امیر لا اعلان نه دی کړی چې هلکه ورځای پې اده ور منډې کړل، بس په هغې شروع وکړله چې بس مړ دی شم ودی خو به ډېر مړ کم کنه. نو هغه وخت کې بعضې خلکو د دې سړي په دې فعل باندې رد کو او استدلال یې د دې جملې نه وکړو چې دا خو ته خودکشي کوي، او الله ویلي خودکشي به نه کوي. کوم ځای ویلي؟ وایي دا ویلي چې ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ پس را پاس دو چې تاسو کله نه مفسرین جوړ شي یا دا تفسیر تاسو ته چا خودلې دی چې دا دی دی ساخو ته غوسه شو وې د دې تفسیر مونږ نه ته پوسه دی، تفسیر ما ته معلوم دی وې دې تفسیر څه دی وې
وهذا تفسير دا دے چه کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری اوقاتو دا حجرت کے فتوحاتو شو مرگری ڈیر شو مال دولت ڈیر شو حکومت مضبوط شو نمونگ انشوارو خپل منس کی مشورہ اکللا چاہلے کہ مونگ خود دا ٹول عرش دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربان کرو زکر دا غز ضرورت ہو نو دا ټول زمیدارو زمیدارې پریخي وي باغونه شاړ شي وي ځمکې شاړې شي وي نو اوس خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ضرورت نشته لري کوم مرګری ډیر دي ارش ډیر دي پریوان دي نو راځه دا خپل پټي به سم کو رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګری ډیر دي زی به سره خدمات به کوي مونږ به نور خدمت د خپل پټو باغونو کو نو الله پاک دا آیت په مونږ باندې پرات کړه نازل کړه ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة پخپل پخپل ځان هلاکت ته غورځوي دا څه کوي نو معنی څه شو ولا ځان غورځول هلاکت ته ترک الجهاد دی ځان غورځول هلاکت ته ترک الانفاق دی نو ځکه دا د دواړو ترمنځ ضرور چې مخکې پسې مو لګېدو دې سره منځ کې راوړو چې څوک جهاد نه کوي جهاد فرض شوی دی او دې نه کوي ځان هلاکت ته غورځوي څوک انفاق نه کوي انفاق پہ لازم شوی دی او د وسټې او نه کوي دا ځان هلاکت ته غورځوي دا خو ځان مرداری دا د جملې معنی ده نو معنی دا وکړه ولا تلقوا انفسکم بأيديكم الى التهلكة بترك الجهاد والانفاق دا معنی ده و احسنو دیتے احسان پا دی وجہ ہوئے احسان کوا ہے پا انفاق کیو جہاد کیم او بے شک اللہ مینا کئی دو محسنین و سرا نو آتم الحج والعمرة للہ ربط خمون بیان کہ تاب الحج وس گورا حج متعلق احکامات گورا ندا سب دلتا بیان کیو جو دیتن سپاد جو بزور حج کیتا بیان کی دا یو مستقل کتاب الحج ګوره واتم الحج والعمره لله پورا کوي حج او عمره خالص د الله لپاره نو دلته اول تصحیح النیه کوي تصحیح النیه څه معنی معنی کو حج کې عمره کې شیطان در پسې دی چې راشه نیت ولا خطا کا نو زکه د تعول نیت دې سم کا لله کوا خالص د الله لپاره نور اغراض مقاصد چې دسوی اب اور پسی رستو انخلی کنا خطا اول نیت صحیح کا نو پدی مناسبت رستو پا کی سلور قسم ذکر کی چې د چا نیت برابر دے بالکل برابر دے د چا پائے کی لگ غندی خلل دے د چا پائے کی بالکل دیر خلل دے د چا پائے کی لگ خلل دے دا سلور قسم بات ذکر کی دا د نیت پا لحاظ حج غٹول کئی خو چې نیت خطر وي سلور قسم حاجیان جوړ شو نو په دې مناسبت دا اول روړو چې کو حج کې او کو عمره کې دا خالص الله علا کوا او دلته اوس لفظ دا اتیم مو روړو دا فقهاو کې یو مسله اختلافي ده احنافو کې مشهوره ده چې لازم النفل بالشروع چې یو خو فرضي احکامات یا غازم فرض دي یو نفلی احکامات تھی ناغی کے تات اختیار دے کو کہو کو نہ کہ ثواب طلب گارے دا مزو طلب گارے اوکا او چتو زما ضرورت نہیں سنو میں کہو نو یہ سنن و نوافل کے تا خیر دے نو کاغ موز دے کاغ روجی دی کا خیراتون دی کا حجون عمری دی ٹولم دا یو خیر دے تتوی وتم دے وجہ نہ ویلے چې دې کې ستان نفس لره دخل شته لري که وکاو چې نه کې می کو سو ګناه نشته لري خو ثوابونه خو نه ملایي کنه نو اته پکې علما دغه اختلاف کوي چې نفل دے نو چې دې شروع کو بیا نفل دے چې شروع نه مخ کې دې هم نفل دے چې دې ختم کو هم نفل دے حکم بدلی کنه احناف وی نه چې دې شروع کو اوس در باندې فرض شو
زکه ورسو وی ولاتوب تلو اعمالکم دا عمل دی شروع کنه ولی باطله ولی ختمه دار چه خپل دلایل دی حدیثو کې هلته پوره وضاحت کړی دی خو دلته د ټولو اتفاق دی چې حج دی شروع کو یا دی عمره شروع کړله بیا به سر ته رسیږي یوازې دلته دا جمله نه هلته احادیثو کې وایي احادیثو په لحاظ باندې اتفاق راغلی کنی دلته خو اصل کې حکم خیر ته متوجه دی کنه چې واتم الحج والعمره لله نو کو بعضو دې ځنې استدلال کړی دی چېره حج او عمره دا چې دی شروع کړه دا در باندې لازم شولې ځکه دلته ویلی دي نو موږ وایو دلته خو داسې نه ویلي چې واتم الحج والعمره کنه دلته خو لله ویلی دی ادا خو قاعده ده چې حکم بیا قید ته متوجه وي چې کله کلام مقید وي کنه او موږ هغه احادیث دی د باب کې بل یو مسئله اتفاقی وي بھائی کې اختلاف ته ضرورت هم نه نو په دې وجه دا اتفاقی ده چې حج او عمره چې دی شروع کړل نو بیا به حتی الوسه سر ته رسې او چې دونه رسول هغې ته احکام د محصر وي هلته بیا ګوره نو دا یو اصل حکم دی په حج او عمره کې نو یو د هغې اتمام شو دا یو حکم دی بل د هغې تصحیح نیت د دویم حکم دی خو چونکې دا دویم خو په عامو عباداتو کې دی ټولو عباداتو کې دی په هغې مناسبت امام بخاری مصابیح والا مشکات والا انورو ګڼو علماو دا حدیث اول کې راوړی چې انما الاعمال بالنیات دا یې حکمت دا دی چې نیت په ټولو عباداتو کې صحیح نیت کول دا فرض دی دارومدار د اعمالو ټولو په نیت دی نو په دې وجه دا اگر چې دا دې اهم خروج تیر وړو چې لله او چونکه اتمام دلته د دې حکم خاصه او د اول وړو چې حج او عمره د شروع روز به سر تر رسې او حج او عمره چې کې خالص د الله د پاره به کې دا دوه مسائل په دې کې په دې طریقه باندې ذکر دي حج او عمره مخکې مونږ وې چې دا فمن حج البيت او بيت امر مخکې تیر شو کنه چې دا حقایق شرعي دي دغه حج معنی قصد دی عمره معنی زیارت ته خدای ته خدا معنی نه دی مراد دته معنی شرعیه مراد دی حقایق شرعیه چې حج څه شی دی عمره څه شی دی هغه شرعی ته مراد دی لن تعریف تاریخ نیدا سر تر سوا نو دا مسله پکې مونږ اهم ده کنه اول وروړه نو په دې مناسبت وی فئن احصرتم آتے امام بخاری مستقل کتاب ورکڑے کتاب الاحصار چا کتاب المحصر لگولے کہ او سڑے حج لزی یا عمری لزی او بند کر لے شخ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چا اول عمری لتن آغی پریخ نی پریخ ہو دکن محصر شو دشمن دی نپری دی یادی اس حکومت نپریگ دی خواہ چاغی دے دا پارا خپل سے قوانین یخی دی نو چھتا روان شے اکثر انتا داخل دا سعودی کم نو بیا دی نپریگ دی خوا او سو کوئی خوا دیتوی احکام دا محصر نو مونگی اتیم و حکم دا دیر اہم و زکے ور پسی سم دستی احکامات دا احسان روڑو خوا چھتا احرام اتڑلو دا مسائل حج عمرے جی دی کہنا داغه کتابونو والا قصه کلم دې د پاره کړی دا چې دا علی القاهر رحم الله یو عظیم شخصیت ته او مکه کې بو سیدو مهاجر مکیو ته زکوي نو اول حج چې کاو خطا شو عالم دې او خطا شو نو آتے ہو بل عالم نے تپوس کی چی جی دے جائے کہ خطا شما سو حکم آغا ہو تو وہی دا سو کا دا علی القاری کتاب المناسک تے آغا ہو گورا بس آئی کہ دا ٹول مسائل ذکر کھڑی آغا تو ایزا علی القاری ما کتاب مالی کے لئے غوث نہ پوئے گا مخا معنی صدا
چې کتابونه لیکل کړي چې تاسې پکې او تاسې پکې خوشحال تور شي بیا پسړې نه پوئېږي ښه ځکه هغه مواقع ټول ناشنا دي کار ناشنا دی نو که ته اصول ته ډېر ګردان کہہ کہہ خو اپنه پوئېږي چې صفا مروه او په کې څه شی دی کې به سعی څه شی کعبه به څنګه وي طواف به څنګه وي استلام به څنګه وي مینا ته چې لاړ شو شیطانان به څنګه ونیو عرفات کې به څه کوو دا تقدیم تاخیر دا مسائل په دې اعتبار مشکل دي دا اکثرو تعلق د رؤیت سره دی کتلو سره دی نو چې هلته کوم تلي وي او د هر څه یې کتلي او حج یې کړی امی وي هغه د مولا نه ښه پوهېږي ښه دې وجنه ډېر مولیان چې دې ځای لړ شي او چې کومه میان هلته اوسېږي هغوی سره په جنګ یو ته داسې کوه دوی نه داسې کوو ښه دا مشکل په دې کې دا دی نو دې وجنه تفصیل کې پکې نه ځو ښه فإن أحصرتم دا إحصار معنی بند کړل شو لیک دا واقعې د حدیبیه دې د پر لوی مثال دی نو اوس بس کې وی فما استیسر من الهادی دا احرام حالت کې کو د عمرې او کو د حج وی نو دین او ځانو باسي حکومت دین پرګدی یا د دشمن نه پرګدی کله سړی داسې بیمار شي چې وی نشم کولی نو دا به اوس څه کوي ځان چې احرام نه اوباسي که نه اگر چې معذور یې دا یو حکم دلته ورسره واوره بعضې په دې نه پوهېږي یو شی سړی د عذر د وجې کوي نو چې د عذر د وجې کوي یا نسیانن وي یا هر څه چې وي خطاءن وي نور اعذار دي نو دی خو په دې ماخوذ نه دی ګناهګار خو نه دی که نه نو چې ګناهګار نه شو نو دا کفاره ولې پرېږدي ښه دې ته لږ سوچ کول غواړي ډېر کارونه داسې دي چې سړی نه وشي خطاءن ګناهګار پرې نه دی او ته یې کفاره ورکه د هغې مقصد دای چې یو خوا ستا حرمت دی او بل خوا د دغې شي حرمت دی که نه نو ستا نه د هغې بی عزتي کېږي او ستا وس نشته دی نو راشه وایي دا به تقسیم کړو ښه نو تقسیم به دا وکړو چې د هغې بی عزتۍ جرمانه ورکه او چې تا دا کار ونه کړو نو تا به ګناهګار نه ثابتو بس ستا به ګناه نه کېږي او د هغې کفاره ورکه دا تقسیم یې داسې وکړو ښه دا د الله د عدل تقسیم دی ښه بعضې په دې نه پوهېږي جی ګناهګار نه یم نو کفاره ولې ورکم ښه وای نه دا ځان له بل د ثواب کار دی ستا به ثواب هم وشي د هغې ګناه نه هم بد شولې او د هغې شي بې عزتي مو نه شوله ښه قتل خطا کې هم دغسې ده داسې نور هم ګڼو ځایونو کې ده دا پکې حکمت دی نو چې اوس رابند شو ستا خو تمنا ده دومره خرجې دې کړي وخت دې کړی چې زما عمرې له زما حج له او رابند شو نو ته خپه یې دلته ته وي اوس کفاره ورکه ښه